چی یو سڑے مرشی نو دده نو چی کم مال پاتی شوی دے پا دی که کم حقوق تی و پس ترتیب دی. اولنی مسئلہ اولنی کار بدا کو چی دده دا کفن پیسی دده دا قبر او دده دا پیسی بتی روالو اولنی کار بدا کو. اگر که باز علماء دا لگ اروس تا جی کرکوی ندا ولنی نرے مگو ندا صحیح خبری دا ولنی رے لکه سره چې مړ شو په حج کې رسول صلی الله علیه وسلم سونه وی چې تپوسی وکړي چې د باندې قرضه یا دا اولنې کار یې سوې وی دې کفن کوي. بل دا چې یو سړی غریب دی او په دې باندې قرضه ده او جامې نشتی ناول بس کې اول بوله جامې خلې قرضې بوله ختمه اول بوله جامې اخلي. بل دا چې مسلمان پټول واجب دي نو صحیح خبردار چې اولنې حق د په دې مال کې هغه څه دی کفن دفن دا کار به پکې وشي. د هغې نه بعد بیا هغه قرضې چې کومې په ده باندې دي که هغه قرضې تعلق ساتي د ذات سره او که د مال سره او که هغه حقوق د الله وي او که حقوق د چا وي دخل کوئی خو حقوق دا اللہ او حقوق دا بندگانو بیا پا دی کم دا علماء اختلاف دے چی کمیو بمختی کے زماغ پزنی صرف پا دی مطمئن کی چی حقوق العباد بمختی کے دا دی دا پارنی چی حقوق اللہ سپک گنو لیازو باللہ نا د دې لپاره چې الله سبحانه وتعالى مهربانه بچای نو د دې انسانانو هغه به ورکوځي کې چې دوی څوک نه ماف کوي. دې شي وي مړلې خبرې پسې خنې دي خو خبرې پسې خنې دي او دودرې پسې وولي د دې پسې لا خیر دې بیا به څه کولې. نو انسانان اکثر سړی نه ماف کوي نو دې دا مخکې کوه الله مهربانه بچای که پکی پاتی شوی آغا با کم پورا گو که پاتی نشوی اللہ تا با دعا گانی با غوارو جی اللہ ما پی که نو دا دین بعد بیا وصیت تے دا دین بعد سدی وصیت او دا وصیت نباد بیا دا میراث تقسیم اول ترتیب تا معلوم شو اولنے کفن قرضہ وصیت او بیا ارث نہ حقوق العباد او ټول سب قرضه کې ودي کړهلو قرضه کې ټول حقوق رالو حقوق مرسله حقوق مطلقه او دا بیا اقسام دي دا غیر تفصیل لازم نظم بیا برن خبر ډیر زیات وګدش بیا موږ دا مسله بیانول چې سړی مړ شو دا غنه مال پاتې شو نو په دې طریقه کې دا مال چې کوم دی په دې کې نور حقوق هم شته. اولنی حق هغه څه دی کفن دی. دویم حق قرضونه که هغه د الله حقوق دی او که هغه د انسانانو حقوق دی. نو دریم وصیت څلورم میراث تقسیمی ده. په دې ترتیب سره به دا کار کی په دې ترتیب سره به دا کار کی